حظ بیا بازار ته بوزم چې سکرین دا لواله ما چېړه دی یاخ شي خان چدی ما سره کلم پلا رځو جزو ویني کنه نو ایمانه بابا نه جزو ما وی ته کوچ دی ها خدا زوی دی ها دا مې زوی راوې ها بی بی سره دی لاسر تور بابا له شلګزی بابا له ټول زاره ټول له به ته خودی نه خکیږي دا قتل لپه چې جزو ویني بس ایمانه دا جزو ها تا لا تا په دونه بابا ګانو ګرځول دا شي دی دا که بابا ګان دی نو ګو دا بیا سو دا مصالې جزو مې ولا ډیر راولل هما قبره چې تیری ګو ما قجز یادې یا خو یار اور راجا زونار وخرا خته خو یا په سواد لار چه یا په شبقه د ډیر لار چه نو پدې راشي چې دی او ویني نو مال بابا دا جا دا جا دا چل په شوی دی دا په پیا جنگی دری جبت نی به جزونو سکه یو نو بس نو نه خبر یو صدا سے ډاکټر دا ته نه معلوم چې دی والا بوزما زه په خپل یو ډاکټر سره ما کنا او هغه ډاکټر چې کم دی کنا غډیر ووتی ډاکټر دی لیوانیان ولا راشي ځان نه وخت شو کوي کنا او چې واپس دی ټیکی ګډیان ولا شل ول کیږي کنا او چې واپس کنا کوم ټیم ټیم خو زه روان یم نو دا سو وخت کې نيستا سو ډاکټر نو اوس ناستي علي ډاکټر نو مې د کلینیک ته په وخت راشي پیښو او بس بیا به درته جز قصه نه ښا سم نو مې علي دي سم نو مې علي ډاکټر دي ها علي بس اوسې دروازه ما او یو کار کتر را دي خوښه دا خوري دا خیرن شوی دی کنه یو بوته دا سیوله را ده ته ته دا ویدا کسب کانی بول کمران چ با پور نکما او زب سحر پور استا دتن اون کما او کانی بول چوب شو ام سو کو مونی منی خیر خدی کا وی یم خیر ام خوش خبری تا یم خداغی نمک کی ڈاکٹر تما ته دو وای کنا چې دی خلق لا کم الى جونا کی خ پس افیا کو باندې د جرند په دانو باندې ها په گیړو باندې او دار تو وای تا چې کم خالد علاج کړی دی په شوتل باندې دا ولی ختمه د دوه زبا یا د باتین کو بکلی کی کلی کی نو چې بکلی کی نو د سره خلاص مشي دلته خو بم دغه په سبیا کو د جوارو په ورو په شوتل کو په شوتل کو زب په دوه واګه نه دي ساتل د نور انکم زوار کب دی د اوس یو مریض اوس په وړاندې غي خا نو تر سه ته خدای علاجونه کی کنه خو زه ته خبر اکو کنه خو مبي دا ماتو وای چې زما حساب تینې مې او کنه لا لچی نو چې دا لاله خبره کین دې سپې مولا تلقا ورې ورکه دا مې دتی خزه خزه خاته سګ دا لش ماتو وای دا څه کار څه کنه هغه انجن خیب کاکا نه دی دوس دې شو د بر کړی هغه خو نه پاکه د کړی ستاره خبره لیک مخې کیږم ابل یو کاکا راغلم سم دې مریضو وی سټه کې سی و دوس نو مول شو خو زما پرې دا مړ دی وای ها دا هغه زوی دې کنه د لندې پټه کو الله هغه څه شرمې ها نو هغه چې کم دی ما وته زمنګ یو ډاکټر صاحب دا غوږی کې سبي ماري دا کنه زما خبر وته تور سپل جوړ کړو ما وته دی بل دا ما چې کوم کسان ګوډیان راشي کنه او کوم ته وسري او ما چې کنه کوم ته زیو علاج ولا وشي نو ما کوم ته پری دیو زی بل دا خبر چې دی ما دی جوړ ها ما و کنه نو دا هغه سره پیسې دی جیدات دی ها ها نو بیا نو ما وته وی کنه راشه او زوی علاج به ډاکټر صاحب وکي ما ته به غم شه اوس را روان دي خاصه چې الله دې زره ولي او ما نه خو دي کنه ډیر زیات ما ته دي هغه دا وته سپې مو له روغه پس کې هم او اوس دا دوه چې زو بش ها دې راځه ها ډاکټر صاحب نه سره زو زوی چې وښه ولا ډاکټر صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چې څنګه یې خیر خیر دې دا زوی می بیمار دي مې تاسو نه راوستو او بس دقه چل به شي ویني نہ نو چې مړې کې نه مال راوړي دا وسې ته ما ته دوا یې کړه ام دوه دوه نو سپور شو دې ته ټول مړې ور پورې غري راخلې دي نو دا ما کله په بل سوتې ویم ډاکټر سی اپډی ته مو ګورا چې دا پلار دې جنډې ټنده دا او دا زوی چې کني په اتوم بمبا دا دا ډېر اوتې خلک دې هغه پیسې والي دي هیڅ نه دي یا ډاکټر صاحب پاسار تور بابا په بيبي سي دې
اے بہار زیارت میں کردا خون حقیقی استاد کا پوٹر راتے چ زما دا سے ڈاکٹر دے جو گڈ راضی او زمین دا کلینک دا سمجھی نو بازار میں دا لرا وستو اخو دی ٹھیک ہوئی ہو تما تے تو ہے تر خپل زمانے خو چ بی بی سے دا شل گزے کا کا پلانے کا کا دا خودے بندہ دا خر ڈاکٹر تو کو علاج ولو کی تا تس ٹوٹ کے ٹوٹ کے دا ستی جوڑ جتو دا گورا دا گورا دبا چرسی دلاش کنا ہاں دلاش سٹور دے دبا دروڑے ہاں نو دا ہوٹل لے لے کنا ڈاکٹر صاحب یہ بھی دالی دے داخل چوں سمندر پار کی او مزدوری لے سی او تو میں چھ دالی دے دالی دے ہاں بس دا مجی دا سمندر سر یا پاپ دا سب لا او مال جز تیرا نی ما در خمری زا اس کو زب بس پی دا بن پتی اس گزارو کو ہر مال کیا دا سب ہو کو مال کیا دا جز دا راو نہ سب دا سم دا ور دا ہاں مٹھ ایک رت پکی کم جے دی ایک خورا گونی شا الٹا شا کنا تے کا دس کا بڑا خسم لا اور دا ہاں واجی یا اندا تے بچ خیر اور دا ہاں تیر جی ہاں یا دا بس بس کارو جو ہاں جد نا تاکی چنجیو دو سو گورا یہ نسوارو چنجیو را سر دیو دام نسوار کئی چچے نسوار کئی نو تبا نور سکے تا خو جیر بم نشتر بس را سرو کما او اختو تاو گورا شام جلنگی اگا جلنگی اگا فلا ریدا لگا تیو سرگا قابینی او کو ها پا کدا وسی وره کې یو سیلفی وسره و باسمه زه د عجایب گر د مشهور بوت سره داره کې فیسبوک له ورکو مال جزا مال جزا جزا مال جزا غریشا مال جزا مجھے گا چھے جس دن ہو باسا ماں مجھے شو سام نادی وہی ڈاکٹر سیلو سے جواب ہو اللہ ڈاکٹر سیلو سے روح در کے داکھا ناس چھا میں روح لیسے چلو گا تو گزو ارزم اسے چلو شو آرام کے لگے نا دیر غٹ سکون ہوتا ملا شو دیر ہوتی سکون یہ رمہ نم دیکھا نا پا دی میں دیر پاکے گزا خرا بولے مگا جس جس کول کا نا او بارا بارا کتل نو نچپ کی دو بس اگر دس بین پروتو چی دادیم او یو پیرے جسو کو بیا چسو کو والا تا خود ایدہ سر اخلاق ترازا ترازا والے زبا دی چلانگ اسو کم والے حسان آلی اگو بس اگو چلانگ را ظالم اخو مرشی بیرے زبا سو کم پشلاق تیو لگی آرام آلی نوری اوس میں زیسے پیسو کما زیسے پیسو کما ہم داس کار کنا کی سین تے او گور دا سین دے زنا سین دے تو گور دا ہا سین دے او گور دا بس بات اخلاص کا لا لنجا تا کا تری را انا ڈاکٹر سے ہوں کنا دا مسلمان دے انا سبکو داس کار بو کم کان چ خکل بے پا کولم بو کنا کفن بو تو چ مو جنازہ بو علیکم سب دے اللہ پاک پدیو بخ نو خسن پلا پورے گنانگار نہ تو مت دو داس تر نہ میڑے رے چوس بے چ جنازہ بو ملکم بو کفن بو مت جنازہ بو علیکم دا کفن بپن وتو چ بڈاری پہ چ دے کول وی کے خخ کو ڈاکٹر صاحب کول ہا وے پلا ڈاکٹر صاحب داس چلے زہ پیوں کر او تو داس کار کوتی سنبھل منبھل کا او بس چ زرا زم چ بور تار سے تیاری کری خا بے خا ماشا یا وے کنٹرول کر یا اللہ یو پر دے موسی تے او یا قال میں رقم زنا مات کا زا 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 ایا پر دے بدن دیو پیسے بورو کا چتلو تو کم خدا یا پاں کا داس پر بو چ تو تو مسنگا وای وای
اوس ته جزو وایه کنه دې زمکه ته دې پیر په ملي نیو وام دا ډاکټر صاحب څه شو خو دا زما کې نو اوس پراشي السلام عليكم جي وعليكم السلام دا تا پنا کیا تا کڑا گا او ام جی ا مجرمان میسی کول کنا نو دا کبین جبی سپیرارا دا دی گاڑی دستا پاسر کوما دا دیر سی کای تو دا روانی کپاری ویم پے ماندار جی چا بلا تا درو گیری جما پاسر سو کم شکیت نی شکولی دا دی سو وی دا دی تو تا ور ما جی تا لے پکم دے ما ڈیوٹی لگو لا یو شان چی کاٹا روانی پڑی لار بان لوی سمگلنگ تو روڈے نہ یارے جی دا چا درو گیلی ری پیماندار ہے بریٹو نہ ہورے تلاخ مال دو نہ گٹولی نہیں کی رکٹولو لنگم تے جوڑی گی او یما انو پما خدا اللہ پسل دی پسل زکم دا بریٹو نہ گٹ شی ویری ترا را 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 پگش پانی لا شوانی گورل تے گوا دام کسان دے خطرناک را روان اے مڑانے جے بوجی یا نہ نڑوانے جے جی ما ما چوی مکھے جا پوی ماندار ہے پچھا پم بس می بس می کین خوا خد اختلا اوئے ہاں وئی ولی ضرور نیکا تیرے کو مکھے شا وئی یم خبر تا کو مکان وئی یم دا مڑے کوڑے درون دال کو والا کنا ہاں مارا تا چ مڑے کا تبے سو کار دی پیشا ہا میں یارا نے کڑی ز درون دے خالق رشتیا ہوئی انسان خدا سے پکی ہو چ مڑی سی کنا وی ڈی درون آ ہو ما تا پتہ بانی مو جوڑا ہا وے وے یار پولیس ولا نے نا بندی کرا اس پاس کو وے میں دا ہو سرا پیش کیم دا پیش کے پاس سرا کو لگا دا وقت پرے دا دے سر بس کو میں یو کارو کا ہا تے کارو کا چھو تو سے مگا منی ارے شاف زرا تا ما سر وقت نشتا منی کا یو کارو کا سو میں دا کارو کا چرام لا دی ماتا کا او مخا خوا کو چنش لکه چې مطلب دې چې پولیس ولا مونې ونی ها و ته ما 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 پټ کا پټ کا زه صحیح ده اوس ګورا
ورځي څه شو بوجي ما غره کته غوزله د غضب نه بيدان خلاص کو اوله تعالی لورو ته خو باکه دا نه ټوایا چې دا موټر ټیکل لیا چانه والی چانه به والی نه چې دا پر می تنخوا واغ شګا ایماندار ته نه پکې واغ شدا پته له حکومت تنخوا راګي او ته دې پرې تم لاله 200 روپے راکای دغه غره خالص تاوان دی ورګه لگا دی ودانیا څنګه باندې ما خام رواني یا رحانو عارف سړی ما خپل مزدوري کوم او که کا کله ته ما دا ګوري تا را بيټو نه پډيو سي چا دا چوري تا ما چا نه ورچا دا څه ویل کا تا ما چا نه نه هم موبایل دی موبایل په ایمان موبایل دی هان ما نه موبایل یا را خړې دا نه مون لا اړ لاندې وګورم دی ګورانه ګوري نه وګورم خاجي دا ته نه وګورم ما په لې ونه سپو ما ته Non, on va venir là. Je ne peux pas venir. Alors, on va faire ça. On va rater mon gars, ma femme. On va te dire que je ne peux pas. On va faire ça. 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 On va Ospane! Oui? Vous voyez qui c'est lui? Zaka Khairi, la nana vas-y diari huata. راډو غره ټول دا پښتر ګلون نېټې نې نې مخان چې په ایماندارې سره ښکته کو خدا پیر مور سره دلته کوم وای څلانه پرې وټل ما څه کیو لیدا څه لا فکو دې سوي سوي یا اکه مونږ سره خزر ابو جی کی بوجی او جی خو زمونږه کچره ور کور او مونږ دلته غوردوله ته دی وی جوړ دي کی بسو مونږ خو غواله خلک نو ډاکټر مو دا کمپیوټر دی د دې دوه ځان مې ته مخ کی مو وی ټر پر مګا چې مې کو ټول ما وشتي په غوړي هم ډاکټر صاحب هم خان جی پټر کیو خطا یا ما چبا چبګینی دا خلی در باندې وامه حکومت سره تاسې خبرې کې هغه مونږ سره بوجه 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 بوجه